د نن ورځې دوه مهم خبرونه. حکمتیار: طالبانو ته که زده کړو ارزښت لرلی یوازې ملایان به یې نه مقررولی. بل خوا د شدیدې یخنۍ له وجې بادغیس کې سلګونه پسونه تلف شوي دي. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړه د نن ورځې مهم خبرونو ته. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار زوی حبیب الرحمن حکمتیار په خپل ایکس پاڼه د طالبانو پر حکومتولۍ توند انتقادونه کړي دي. هغه لیکلي نړیواله ټولنه او افغانان توقع لري چې طالبان به نجونو زده کړو ته اجازه ورکړي، خو په وینا یې زده کړې د طالبانو لپاره کوم ارزښت نه لري. ښاغلی حکمتیار زیاتوي که دوی په تعلیم باور درلود نو ټول وزیران، والیان او رئیسان به ملایان نه وای. دلته زده کړې حتی د نارینه‌و لپاره هم ارزښت نه لري. بل خوا راپورونه وایي د بادغیس ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې د پرله پسې واورې او شدیدې یخنۍ له وجې سلګونه پسونه او نور کورني حیوانات تلف شوي دي. کروندګر او مالداران وایي یوازې په یوې ولسوالۍ کې د 800 پسونه د تلف کېدو راپورونه ورکړل شوي او د لارو بندېدو له وجې ښایي دغه تلفات نور هم لوړ شي. هر مالدار ته لکونه افغانۍ زیان اوښتی دی. دا وې د نن ورځې شمدو کلي خبرونه. که غواړئ نور تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ نو همدا اوس زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې، ښه وخت.